تالخ کلا شم قربان مدینه څومره ښایسته د ژوند لار شم قربان مدینه څومره ښایسته وړاندې کوونکی مولوي محمد یاسین فهیم شم قربان مدینه څومره ښایسته د ژوند لار شم قربان مدینه څومره ښایسته حسینه څومره ښایسته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع د تسبیح مونځ او همدارنګه د قضایي لمنځونو بیان او د مسافر او د مریض او د بیمار منځونه. انشاءالله په دې هکله به تاسو سره تفصیلي وغږیږو. په نفلي منځونو کې د تسبیح لمونځ ډیر زیات فضیلت او ډیر زیات غوروالی لري، او د تسبیح مانځه غوروالی او د دې فضیلت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په ګڼو احادیثو کې راغلی. او تسبیح لمونځ تاسو پوهیږئ چې دا 4 رکعته دی، او په هر رکعت کې 15 ځلې تسبیحات لوستل کیږي چې په 4 رکعتونو کې مجموع تسبیحات 300 ځلې کیږي. او هغه تسبیحات دا دي: سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. دا تسبیحات دي چې په هر رکعت کې 15 ځله لوستل کیږي، چې په 4 رکعتونو کې ټول تسبیحات 300 وارې کیږي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د تسبیح مونځ 4 رکعته کړی، او بهتره همدا ده چې 4 واړه رکعتونه په یو سلام باندې وشي. که چا 2 رکعته وکړه هغه هم صحیح دی، خو غوره او بهتره دا ده چې تسبیح مونځ 4 رکعته وشي او په آخر کې سلام وګرځولی شي. د تسبیح د لمانځه طریقه له حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما نه روایت دی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل تره عباس ته وویل: ای زما تره، زه تا ته داسې عمل در ونه ښیم، یا زه تا ته یو تحفه او یو انعام در ونه ښیم چې د هغه په کولو سره به الله رب العزت ستا ټول ګناهونه معاف کړي، ستا مخکیني ګناهونه، ستا وروستني ګناهونه، ستا زاړه ګناهونه او ستا نوي ګناهونه، د ستا قصدي ګناهګانې، د ستا سهوي ګناهګانې او ستا پټې ګناهګانې او ښکاره ګناهګانې الله به ټول درته معاف کړي که ته په دې باندې عمل وکړې. او هغه څه چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل تره حضرت عباس رضی الله عنه ته ورښیي هغه د تسبیح مونځ دی. او دا ورته فرمایي که ته هره ورځ دا مونځ کولی شي نو هره ورځ یې وکړه، او که هره ورځ یې نشې کولی نو په جمعه کې او په اونۍ کې یو ځل ادا کړه، او که په هره جمعه کې یو ځل نشي ادا کولی نو په هره میاشت کې ادا کړه، او که په هره میاشت کې نشي ادا کولی په هر کال کې یو وار، او که په کال کې نشي نو په ټول عمر کې خو یو وار د تسبیح مونځ ادا کړه. او د تسبیح مانځه طریقه دا ده. 2 طریقې دي ګوره قدرمنو اوریدونکو چې ډېر متوجه اوسئ. چې کله تاسو د 4 رکعته نفلو مونځ نیت کوئ، له قرائت نه مخکې د قیام په حالت کې، یعنی د ولاړې په حالت کې 15 ځله تسبیحات باید ووایئ: سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر، 15 ځلې د قرائت مخکې. او بیا چې کله تاسو قرائت ختموئ له رکوع نه مخکې 10 وارې دلته ووایئ. ګوره دا یوه طریقه ده چې شامل لیکلي. نو په دې صورت کې د 2 سجدو وروسته هلته بیا تسبیحات نه لوستل کیږي. صحیح طریقه هغه ده چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه په حدیثو منقوله ده چې کله تاسو قرائت خلاص که د قرائت نه مخکې 15 ځله
او بیا چې کله رکوع ته ځئ 10 وارې په رکوع کې، او د رکوع نه چې پورته کیږئ 10 وارې دلته، او چې کله سجدې ته ځئ 10 وارې نو په یوې سجده کې، چې د سجدې نه راپورته کیږئ بیا یې 10 وارې ووایئ دلته چې دویمې سجدې ته ځئ نو په دویمې سجدې کې به یې 10 وار بیا ووایئ. د دویمې سجدې نه چې بیا کله تاسو راپورته کیږئ نو بیا کینئ هلته 10 وار بیا ووایئ چې مجموع تسبیحات 15 ځله کیږي. د هغه طریقه د صحیح طریقه ده. تاسو نیت وکړه مانځه ته 4 رکعته نفل، سبحانک اللهم ووایئ، الحمدلله ووایئ، الحمدلله پسې وروسته سورت هم ووایئ. د سورت نه وروسته تاسو بیا 15 ځله دا تسبیحات سبحان الله والحمدلله لا اله الا الله والله اکبر 15 وارې هلته ووایئ. او چې کله رکوع ته لاړ شئ 10 وارې په رکوع کې ووایئ. چې کله د رکوع نه پورته شئ 10 وارې هلته ووایئ. چې کله سجدې ته لاړ شئ نو 10 وارې په اوله سجده کې ووایئ. بیا د دواړو سجدو ترمنځ 10 واره بیا ووایئ. په دویمې سجده کې 10 واره بیا ووایئ. او چې کله د دویمې سجدې نه راپورته شوئ بیا هم کینئ 10 وارې بیا ووایئ. نو مجموع تسبیحات په هر رکعت کې 15 ځلې کیږي. دا طریقه ده. دا د اول رکعت. دویم رکعت کې هم چې کله تاسو قرائت خلاص که 15 وارې ووایئ. بیا 10 په رکوع کې، 10 په قومه کې، 10 په 2 سجدو کې، 10 د 2 سجدو ترمنځ، او 10 چې کله دویمې سجدې نه قاعدې ته کینئ 10 وارې دلته ووایئ. بیا تشهد شروع کوئ چې مجموع په هر رکعت کې 15 ځله کیږي، چې ټول تسبیحات په 4 رکعتونو کې 300 وارې کیږي. خو که په کوم رکن کې تسبیح د تاسو نه هیر شول، د بل رکعت په هماغه رکن کې تاسې نوموړي تسبیحات ادا کولی شئ. مثلا په اوله رکوع کې د ستاسو د 10 واره تسبیحات درنه هیر شول، پاتې شول درنه، نو چې کله دویم رکعت کوئ په دویم رکعت کې تاسې د 10 واره تسبیحات هلته راګرځولی شئ، هلته یې ویلی شئ. او که تاسو نه په سجده کې د 10 واره تسبیحات پاتو شول، کولی شئ چې د بل رکعت په سجده کې د 10 واره تسبیحات تاسو هلته راوګرځوئ 20 وارې ووایئ. او که د تسبیح په لمانځه کې په چا باندې سجدې سهوه لازمه شوه نو چې کومه سجدې سهوه کوئ هلته بیا 10 وارې تسبیحات ویل په تاسو باندې واجب نه دي، بلکې هغه 3 وارې سبحان ربی الاعلی به وایئ. او د تسبیح مونځ په جمع سره نه کیږي. د حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنهما نه پوښتنه وشوه چې په صلات تسبیح کې یعنې تسبیح په مانځه کې کم سورتونه موږ ووایو یا کم سورتونه ویل کیږي. نو حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما ویلي چې په اول رکعت کې الهاکم التکاثر حتی زرتم المقابر دا ولولئ. په دویم رکعت کې والعصر ان الانسان لفی خسر دا سورت ولولئ. په دریم رکعت کې قل یا ایها الکافرون لا اعبد ما تعبدون دا ولولئ. او په 4م رکعت کې تاسو قل هو الله احد الله الصمد دا سورت ولولئ. نو الله رب العزت دې موږ ته هم توفیق راکړي چې تسبیح مونځ خو په ورځ کې یو وار وکړو، که په ورځ کې نشو په اونۍ کې یا په میاشت کې یا په کال کې باید چې د تسبیح مونځ هر مسلمان ادا کړي، ځکه دا داسې مونځ دی چې الله رب العزت د دې مانځه په واسطه باندې د انسان ګناهونه معاف کوي، انسان ته بخښنه کوي. که صغیره ګناهونه وي، که کبیره ګناهونه وي، که پټ ګناهونه وي، که ښکاره ګناهونه وي، الله رب العزت هغه د تسبیح د لمانځه په واسطه باندې انسان ته معاف کوي. نو الله رب العزت نه ځان ته، تاسو ته، ټولو مسلمانانو ته د نیکو اعمالو توفیق غواړم. یوې بلې مسلې ته هم قدرمنو اورېدونکو باید موږ او تاسو متوجه اوسو چې ځینې وختونه دي چې هلته مونځ کول مکروه دي په هغه وخت کې چې په هغې کې فرض مونځ، نفل مونځ، هیڅ مونځ نه کیږي، چې هغه زموږ فقهاو 3 وخته بیان کړي. یو د لمر ختو وخت دی چې هغه د طلوع وخت دی. نو متصل په کوم وخت کې چې لمر راخیږي په دې وخت کې به تاسو هیڅ مونځ نه کوئ، نه به نفلي کوئ، نه به قضایي کوئ، نه به سنت کوئ، هیڅ مونځ به نه کوئ. تاسو به پرېږدئ چې د لمر ختو نه 10-15 دقیقې تېرې شي، د هغه وروسته خپل مونځ کولی شي. دویم وخت هغه د غرمې وخت دی، یعنې د زوال وخت چې کله لمر اوړي، چې انشاءالله اوس وخت 12 بجې دی، نو په دې وخت کې به تاسو هم مونځ نه کوئ، دې وخت کې مونځ مکروه تحریمي دی. او دریم وخت د لمر د پرېوتلو وخت، په کوم وخت کې چې لمر پرېوځي په دې وخت کې تاسو هم هیڅ مونځ نشئ کولی، مګر په مغه مازدیګر کې که تاسو نه د لمازدیګر مونځ پاتې وه نو کولی شئ چې هغه وخت کې چې لمر زیړ وي په حالت د پرېوتو کې وي د دغه مازدیګر مونځ په مغه وخت کې کولی شئ، چې زموږ فقهاو الی عصر یومه په خپلو کتابونو کې لیکلي دي. او د دې وجه او لامل دا ده چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل احادیثو کې بیان کړې ده
چې کله لمر راخیږي نو شیطان ځان د لمر سره برابر کی، او چې کله زوال کیږي هم ځان لمر سره برابر کی، چې کله لمر پرېوځي نو شیطان هم ځان له لمر سره برابر کړي. نو که په دې وخت کې څوک په مانځه ودرېږي د دې عبادت مشابه کیږي عبادت د شیطان سره، ګویا شیطان ته عبادت کوي. نو باید چې د لمر ختلو په وخت کې، د غرمې په وخت کې چې لمر اوړي او همدارنګه د لمر د پرېوتلو په وخت کې د مانځه نه موږ او تاسو ځان وساتو. د لمر ختلو 15 دقیقې وروسته، د غرمې د وخت نه 12 بجو نه 10 دقیقې 20 دقیقې نیم ساعت وروسته، او د لمر چې پرېوځي بیا خو د ماښام مونځ داخلېږي، په هغو وختو کې باید د خپل منځونه موږ او تاسو ادا کړو. بله مهمه مسله هغه د قضایي لمنځونو مسئله ده. که څه د مجبوري له وجې نه یا د عذر د وجې نه یا د چا نه هیر شوه چې د هغه نه لمنځونه قضا شوي ول، نو هر کله چې ورته دا مونځ زیات شي فوراً د هغه مانځه قضایي راوړي. او د قضایي لمنځونو د ادا کولو طریقه دا ده، مثلا که چا څخه د ماسپښین مونځ قضا شوی وي نو ښه خبره دا ده چې د مازدیګر د لمانځه نه د مخکې د هغه قضایي راوړي. لکن که د مازدیګر مونځ ترېنه قضا شوی نو بیا د ماښام کې د فرض مونځ د مخکې د هغه قضایي نه راوړي، بلکې د فرضو او سنتو نه وروسته د هغه قضایي راوړي. په نورو وختونو کې همدا خیال وساتي تر څو چې مکروهه وخت کې داخل نشي. که چا نه د سهار مونځ قضا و نو مخکې دې نه چې د ماسپښین مانځه وخت راشي باید چې د خپل د سهار مانځه قضایي راوړي. او که زموږ د ځینې ورونو او خویندو څخه ډېر منځونه قضا شوي ول نو چې کله ورته یاد شو په مغه وخت کې د هغو منځونو قضایي راوړي. دا مسله ضرور نه ده چې د هر وخت مونځ دې په مغه وخت کې قضایي راوړي. مثلا تا نه د ماسپښین مونځ قضا شوی دا به د ماسپښین د مانځه په وخت کې قضایي راوړي، یا د مازدیګر مونځ قضا شوی د مازدیګر په وخت کې قضایي راوړي. دا ضرور نه ده کولی شي چې د ماسپښین مونځ په هر وخت کې قضایي راوړي، د مازدیګر مونځ په هر وخت کې د هغه قضایي راوړي. مهمه دا ده چې د هغو قضایي راوړی شي تر څو د الله رب العزت په دربار کې مسؤول نه وي انسان. قدرمنو اورېدونکو، د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډې دمې ته. دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري. ښایسته نوم مې د جانان دی محمد عربي، راته ګران د خپل ځان دی محمد عربي. ښایسته نوم مې د جانان دی محمد عربي، راته ګران د خپل ځان دی محمد عربي. قدرمنو اورېدونکو، بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. او که د چا نه ډېر زیات منځونه قضا شوي وي چې د هغو شمېر ورته معلوم نه وي او د ټولو منځونو قضایي راوړل البته په یو وخت کې هغه ته مشکل وي، نو در هر منځه سره د 2 او 3 منځونه قضایي راګرځوي. که 2 او 3 نشي د یو منځه قضایي خو دې راوړي. هغه څوک چې صاحب ترتیب وي اول به قضایي مونځ ادا کړي او بیا به ورپسې وختي مونځ ادا کړي. مثلا که د چا نه 2 3 4 منځونه قضا شوي وي او که وخت تنګ وي نو بیا د فرض په خپل وخت کې ادا کړي، د هغه نه د وروسته قضایي مونځ راوړي. اما هغه څوک چې صاحب ترتیب نه وي د هغه نه 6 منځونه نه ډېر قضا شوي وي کولی شي چې اول قضایي راوړي او کولی شي چې اول وقتي وکړي. خو که وخت تنګ و اول دې وقتي وکړي د هغه پسې د وروسته بیا د قضایي منځونو قضا راوړي. او که زموږ یو مسلمان ورور و یا مسلمانه خور وه چې هغه بېلمازه ول، الله ورته لارښوونه وکړه د بېلمازي نه توبه ویسته، نو دې ته ضروري ده چې اندازه ولګوي چې له ما څخه به څومره منځونه قضا شوي. نو چې کله هغه اندازه ولګوله چې ما نه به دومره منځونه قضا شوي نو د هر منځه سره د 1 یا 2 منځونه هغه قضایي راګرځوي. او که څوک ډېر سخت مریض وي او هغه سره د مرګ او د مړه کېدلو ویره وي او خپل منځونه یې نه وي پوره کړي نو ده ته په کار ده چې خپل وارثینو ته وصیت وکړي چې زما نه دونه منځونه پاتې تر څو چې ورثه د هغه منځونو فدیه ورکړي چې د هر منځه فدیه د سرسایې په اندازه ده. او قضایي چې راوړو البته صرف د فرضو او د وترو قضایي شته، د سنتو قضایي نه ده راغلې. البته صرف د سهار سنتو د تاکید د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې راغلی دی. بله مسله مهمه مسله د مسافر مونځ دی. هر کله چې زموږ یو مسلمان ورور یا مسلمانه خور په قصد د سفر باندې ووځي چې هغه تقریبا چې نن زموږ فقهاو لیکلي 9 کیلومتره سفر کوي
نو هغه د فرضي 4 رکاتي مونځ 2 رکاته کوي، یعنی قصر دی کوي. د مسافر لپاره الله تعالی او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې اسانتیا ورکړي دي چې په کومو وختونو کې هغه مونځ 4 رکاته وي، دوی کولی شي چې هغه مونځ 2 رکاته وکړي، لکه د ماسپښین، د ماسخوتن او د مازدیګر مونځ. او فقهاو لیکلي چې د سنتو په کولو کې څه پابندي نشته دی، که وخت ورته وي نو سنت دې وکړي، او که وخت ورته نه وي نو سنت پرېښودلی شي. البته د سهار د سنتو او د وترو تاکید د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې راغلی چې دا به ادا کوي. د مسافر څو مسلو ته متوجه اوسئ اوریدونکو. که څوک یو ځای ته سفر وکړي او هلته د اقامت اراده وکړي چې زه به دلته 15 ورځې یم، نو تر څو چې هغه ځای ته رسیږي په لاره کې د ټول مونځ سفرانه کوي، خو چې کله هغه ځای ته ورسېده نو بیا مقیم دی، مونځ دې پوره کوي، قصر نشي کولی. ته د کابل نه حرکت کوي قندار ته، او دا اراده دې ده چې زه به په قندار کې 15 شپې 20 شپې یم، په لاره کې به مونځ ټول قصر کوي، نیم به کوي، خو چې کله قندار ته ورسېدلې ته مقیم یې نو به هلته به د خپل مونځ بیا پوره کوي. او که څوک مسافر وي او مقیم پسې مونځ کوي، امام مقیم دی ته مسافر یې، نو ته به خپل مونځ ټول پوره کوي. او که مسله داسې وه چې امام مسافر و، د امام نیم مقتدیان مسافر ول او نیم مقتدیان مقیم ول، نو هغه کسان چې مسافر دي هغه به امام سره په 2 رکعتونو کې سلام ګرځوي، او هغه څوک چې مقیم دي هغوی دې پورته شي د خپل مونځ دې پوره کړي. او ځینې فقهاو دا لیکلي چې په هغه 2 رکعتونو کې که سورې فاتحه ونه لوستله، په اندازه د هغو ودرېده هم کفایت کوي دې ته. او که داسې یو ځای ته ته راغلی چې تا ته اصلا معلومات نه کېده چې دا مقیم دی دا امام او که دا مسافر دی، او قرینه هم نه وه چې ته پرې پوه شي چې دا مسافر دی که مقیم، د ستا اقتدا بیا د امام پسې صحیح نه ده، تر څو چې تا ته معلومات نه وي شوی. او که زمونږ یو ورور داسې وي چې هغه همیشه په دوره وي، یو ځای کې هم 15 ورځې مسلسل نه تېروي، نو هغه مسافر دی، هغه دې قصر کوي. نن لاړ قندار ته، سبا بیرته را روان دی کابل ته، بله ورځ روان دی هلمند ته، بله ورځ روان دی هرات ته، دا مسافر دی، نو ټول مونځ به دا قصر کوي، پوره به یې نه کوي. او که زمونږ یو مسلمان رور یا مسلمانه خور د سفر په نیت باندې ووت، قصد یې وکړه چې زه ځم قندار ته یا هلمند ته یا ننګرهار ته ځم، هلته به 10 شپې یا 12 شپې یا 7 شپې تېروم، خو د دې په نیت باندې چې نن ځم سبا ځم، په دې باندې 2 میاشتې 3 میاشتې تېرې شوې، نیت د اقامت یې نه و کړی، بس کار به ورته پیدا شو، پاتې به شو، نو دا بیا هم مسافر دی، د خپل مونځ به دا قصر کوي، مونځ به پوره نه کوي. او بله مهمه مسله، که څوک له خپل اصلي وطن نه بل وطن ته مسافر شوی وي او هلته یې د خپله استوګنه شروع کړې وي، د خپل ماشومان او د خپل کور سامان هم ټول ځان سره هلته وړی وي، نو دا سړی مسافر دی. مسافر په دې معنی چې د شریعت په نورو احکامو کې مسافر دی، اما هلته به مونځ پوره کوي، قصر به نه کوي. د شریعت په نورو احکامو کې ځکه مسافر دی که په آبایی وطن کې هغه لوی جایداد هم ولري، صاحب د نصاب هم وي، سرمایې خاوند هم وي، خو هلته غني نه بلل کېږي، زکات ورکول کېږي، په دې معنی مسافر دی. اما داسې مسافر نه دی چې هلته دې دا فرضي مونځ نیم وکړي، پوره دې نه کوي، بلکې مونځ به پوره کوي. اوس چې تا خپل وطن پرېښود، خپل بچیان دې بوتلل بل ځای ته، هلته دې ځان ته استوګنه شروع کړه، اوس که بیا ته خپل کور ته راځي، اصلي وطن ته، چې نیت د اقامت دې نه کړی، دلته به بیا مونځ ته مسافرانه کوي. او زمونږ خویندو ته په سفر کې د لمانځه کولو هېڅ شرم او عار نه دی پکار. الحمدلله اوس ځایونه هم جوړ شوي چې باید هلته هغوی منځونه وکړي. او که د چا نه په سفر کې مونځ قضا شه، که په کور کې د هغه قضایي راوړي 2 رکعته به یې راوړي، او که د چا نه په کور کې قضا شوی د اقامت په حالت کې چې د هغه قضایي په سفر کې راوړي، نو د هغه مونځ به پوره قضایي راوړي. او د واده کېدو نه وروسته که ښځه خپل پلار کره اوسېدله، نو دا خپل وطن شوی، په دې لحاظ سره د هغه قصر نه کوي. واده شوی خو بیرته هم د خپل پلار کره اوسي، کور یې دلته راوړی، نو دا مقیمه ده، مسافره نه ده. او بله مهمه مسله، که تاسو په سفر کې روان یې، یا په اورګاډي کې یا په طیاره کې یا په موټر کې، او تاسو باندې د لمانځه وخت راغی، نو ضرور ده چې تاسو خپل مونځ ادا کړئ. او که د لمانځه کولو څه وسیله نه وه، یعنې تاسو په ولاړه باندې مونځ نه شئ کولی، نو په ناسته باندې مونځ وکړئ، رکوع سجده وکړئ. او که کېناستلی شوئ خو د رکوع او د سجدې ځای نه و، نو رکوع او سجدې ته تاسو بیا اشاره وکړئ. البته رکوع ته به سر لږ ټیټوئ او سجدې ته به ډېر زیات سر بیا ټیټوئ، خو مونځ به په هېڅ حالت کې تاسو نه پرېږدئ. بل مونځ هغه د مریض مونځ دی.
څو پورې چې د انسان فکر او حواس پر ځای وي تر هغه پورې ورته په شریعت کې د لمانځه پرېښودلو اجازت نشته. خو له بده مرغه چې نن موږ جوړ تیار یو د دنیا کسب ته او ښه هوښیار یو خو مانځه ته بیا غافله یو. الله رب العزت موږ ته توفیق نه دی راکړی. که څوک داسې مریض وي چې هغه درېدلی نشي نو هغه دې په ناسته باندې لمونځ وکړي. په ناسته باندې د رکوع سجده کوي. خو که په ناسته باندې کېناستی شو خو رکوع سجده یې نشوه کولی رکوع سجدې ته دې بیا اشاره وکړي. رکوع ته دې لږ سر ټیټوي او سجدې ته دې ډېر زیات سر ټیټوي. او که په ناسته اشاره هم نشوه کولی نو په ملاسته یا په اړخ یعنې ډډه دې ووهي او د سر په اشارې سره دې د خپل لمونځ ادا کړي. او که څوک په ملاسته باندې لمونځ کوي نو مخ به یې د قبلې په طرف برابر کړي او پښې به یې راغونډې کړي یعنې پښې به یې د قبلې طرف ته نه غورځوي. او که بالغ شاته کیښودی شي ډېره ښه خبره ده نو رکوع او سجدې ته دې بیا اشاره وکړي او په هغه باندې لمونځ وکړي. حتی فقها ویلي چې خپل حاجبینو په وریځو باندې د اشاره کوي خو لمونځ دې نه پرېږدي. که چیرې کوم کس په اشارې سره هم لمونځ نشي کولی نو هغه ته بیا لمونځ معاف دی. خو څومره منځونه چې پاتې کیږي ترې باید چې ورثه یې هغه وشمېري او د هغه د لمرګ نه وروسته باید چې د هغه د منځونو فدیه ورکړي. نن موږ روغ هم یو خو بیا هم غافله یو او د الله رب العزت په دربار کې نه درېږو چې مونځ وکړو. مونځ داسې عبادت دی چې هغه په هیڅ وخت کې د سقوط قبول نشي کولی. که په ولاړه یې کولی شي ښه، کله په ناسته یې وکړه رکوع سجده وکړه، که کېناستی شي رکوع سجده نشي کولی رکوع سجدې ته اشاره وکړه، او که په ناسته یې نشي په ملاسته باندې وکړه. هلته په خپلو وریځو باندې او په خپل سر باندې باید چې رکوع سجدې ته اشاره وکړي او خپل لمونځ پرېنږدي. نن زموږ پښې هم سمې، ټول بدن هم سم. الله دا توفیق دا بدن هم موږ ته راکړی، لکن بیا هم د الله د یاده غافل یو. الله دا زموږ نه پوښتنه نه کوي. الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي، موږ ته، زموږ کورنۍ ته، زموږ اولادونو ته چې تل لپاره د مانځه پابند وو. نو قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. په بلې خپرونې کې به انشاءالله د جمعې لمانځه په مسایلو باندې وغږیږو. نو تر بلې خپرونې تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاک الله مو مل شي. ښایسته نوم مې د جانان دی محمد عربي، راته ګران د خپل ځان دی محمد عربي. ښایسته نوم مې د جانان دی محمد عربي، راته ګران د خپل ځان دی محمد عربي.